السلام علیکم ګران پښتون ملګرو، خر الله سره توایم زموږ چینل ته په دې هله چې روغ جوړ وای ستاسو جوړتیا غواړم. په نننۍ ویډیو کې ډیر ښایسته معلومات درکوم چې دا معلومات یو ښایسته هم د اپلیکیشن دی، یو خاص ډیر کم سایز لري. دا اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړئ چې مکمل منځ ترجمه ټکی په ټکی په دې کې ژباړه شته، او د دې لمونځ ترجمه شته په کې لمونځ فرضونه واجبات شي، او ټول د لمونځ د کول دی او د څه څخه تر لمونځ د کولو فر ټول شیان په دې اپلیکیشن کې شته. نو د اپلیکیشن لینک په ډسکرپشن کې ما اچولی دی، ډسکرپشن د دې ویډیو ډسکرپشن کې وګورئ، د هغه نه په اسانۍ سره وکولی شئ نو ډاونلوډ به کړئ. نو د دې لارې تاسو ډاونلوډ کړئ، رزم اپلیکیشن تاسو ته ښیم. دا اپلیکیشن چې کوم تاسو ګورئ، لمونځ دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې دا اپلیکیشن خلاص شو په دې کې څو شیان دي. اولنۍ لمونځ ټکی ټکی ژباړه ده، د لمانځه فرضونه دي، د لمانځه واجبات دي، د لمانځه سنتونه دي، هغه چې لمونځ فاسدوي، هغه چې لمونځ مکروه کوي، د اودسه فرضونه دي. اولنۍ کې تاسو ګورئ لمونځ ټکی په ټکی کومه ژباړه ده، دا تاسو کولی شئ دې لارې زده کړئ. دویم لمانځه فرضونه دي، کوم شیان په لمانځه کې شرط دی، کوم رکن دی، کوم بل ده، چې که چیرې شرط فات شي رکن فرضونه فات شي سجده باید وشي. دویم بل لمانځه واجبات دي، کوم شیان په لمانځه کې واجبات دي، او که واجب فات شي څه ضرورت دی. دریم لمانځه سنتونه دي، چې په لمانځه کې سنت یاداشت دی، سنتو پرېښودل که سهو قصدن وي، د هغه پرېښودل او نه پرېښودل قصدن او سهون څخه بیا لمونځ فاسدات دي، ورپسې د هغه لمونځ مکروه کول دی. بل اودسه فرضونه دي، کوم شیان فرض دي، که چیرې دا په اودسه کې پاتې شي نو څه رامنځته کیږي. نو دا یو ښایسته هم د اپلیکیشن دی، دې لینک تاسو په ډسکرپشن کې کولی شئ ډاونلوډ کړئ دې لارې په اسانۍ سره. نو په دې طریقې تاسو لمونځ زده کړئ. نو که ویډیو مو خوښه شوې لایک یې کړئ او کمنټ وکړئ، شیر یې کړئ، او د زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ.